همیشه ګورې یو څو خبرې یادې ساتئ. یو چې عبادت وکړي نو د الله شکر ادا کوو چې الله دله طاقت درکړو. دویم د دې بیا نسبت دې ته کوو چې دا د الله توفیق و. دریم د عمل معمولي ګڼه. د دې څه فایده ده چې عمل معمولي ګڼي؟ نه عاجزي خو پکې راځي، صحیح ده، خو دې نه ښکلی جواب کېدی شي. بارك الله فيك وزادك الله علما. چې زه اوس لکه اوس زه را درس کوم، زه خپل مثال تاسو درکړم. زه را درس کوم نو دا اوس څه په یعنې 50 منټه ما درس وکړو، دا راشي یو بل ځای کې ورسره مې شروع کړه. عمل مې کم وګڼو نو د بل سوچ مې شروع کړو، بیا به هغه هم کم وګڼم د بل به سوچ شروع کړم. خو چې زه دا ووایم او سینه وټپوم، زه دین ښیم خلکو ته، زه درس کوم پلانیزي کې، دا خو ډېر لوی عمل دی، نو یو څو ورځې بعد به د دې شته نه هم خلاص شي. ځکه زما تاسو ته د زړه نه نصیحت دی او زړه ته یې کوز کوي چې خپل عمل به چېرته ډېر نه ګڼي. همیشه به خپل عمل ته په دې نظر ګوري چې زما عمل څه دی، معمولي دی، کم دی. لږ عمل چې خالص وي د الله دپاره، او ته ورته هم په دقه کې نظر ګوري چې کمزوری دی، هغه د الله دپاره ډېر زیات دی. لکه تاسو ته به یو مثال پیش کړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د تبوک غزالت و نو په مسلمانانو باندې ډېره زیاته سخته وه، ډېره زیاته سخته وه. عام اعلان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړو، عام وی موږ سره مرسته وکړئ، که د چا سره ما دي، که د چا سره هر څه یې موږ له راوړئ. نو په مسجد نبوي کې د کجورو ډېرې، د نورو خوراکونو ډېرې، او څوک سورلۍ راولي، څوک څه راولي، دا ټول جدا جدا پراته وو او ډېره سخته وه په دغه کې په مسلمانانو باندې. یو موسم هم ګرم و، بل تبوک لرې و او غریبي هم وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي څوک به دا لښکر تیار کړي او الله به ورله جنت ورکړي. عثمان بن عفان پاسې وی رسول الله زه به یې تیار کړم. بیا دویم پیر، بیا دریم پیر، نو هغه سره خو مال و، کولی یې شوه، دا لښکر یې تیارولی شو، خو د غریبانانو صحابه کرامو څه حال و؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا صحابه کرامو داسې ودرولي وو او هر صحابي راته چې څه ورسره وو هغه ډیري ته اچول. په دې صحابه کرامو کې یو صحابي راغی ابو عقیل، چې دا ډېر غریب صحابي و او د ځان سره یو چونګ کجورې داسې راغستې وې، څو چونګه، او هغه یې پټې نیولې وې چې دا به لږې ورته ښکارېدې. ګوره دا ورته څه ښکارېدې؟ لږې ورته ښکارېدې او ویم لږې. اوس خلک راځي لکه د عثمان بن عفان په شان څو سوه اوښان یې راوستو او اسونه، او دا سره زرې راوړو، دا سپین زرې، وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې جولۍ ته داسې واړوله، هغې داسې کړنګا کوله، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا هغه سره زر او سپین زر داسې کولي. عثمانه د نن نه بعد چې هر څه کوې ته تا ته نقصان نه درکوي، ځکه تاسې هم جنت ته تللی. خو دغه ابو عقیل ناشنا و، هغه څه لږې ورته کجورې وي که نه، نو هغه داسې راغی پټې یې نیولي دي، لېڼ کې ولاړ دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ابو عقیل څه دي راښکاره کړه که نه؟ هغه سترګو کې اوښکې راغلې، یا رسول الله دا بس دا نه راښکاره کړه. هغه خو دا وي چې زه به یې دې ډیګري ته پټ ور واچوم ځم به، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې نظر پرېوت، ابو عقیل دا څه دي راښکاره کړه؟ هغه نه یا رسول الله راښکاره کړه، او د سترګو نه اوښکې روانې وي. ابو عقیل خو هغه صحابه کرام خو ځان قربان و، یا رسول الله دا بس دا نن مې دیاړي وکړه راوړه، او هغې ته ور واچولې هغه ډیري ته. الله سبحانه وتعالی د دغه خلکو تذکره په قرآن کې کړې ده. منافقانو په دوی پورې وخندل، الله وی زه به وخندم په منافقانو پورې. ولې دا لږ عبادت و، دا لږ و، د کجورې ډېرې نه وي، لږې وي، خو الله ته ګرانې وي. ولې الله ته ګرانې وي؟ اخلاص و پکې، او ابو عقیل لږې ګڼلې عجزي وه، او لږې دي ډېرې ورته ونه وي، پټې ساتلې. یا رسول الله ګور، او بل خپل عبادت پټول. یا رسول الله بس نه ورته یو راښکاره کړي چې راښکاره یې کړی
سترګو نه اوښکې را روانې وي. سورة توبه کې دغه باره کې به ایتونه نازل شوي دي چې کله منافقان د خلکو پورې وخاندي.